هاي لغوي اكثر د شعر نه کړي مخفله د شعر نه کړي ورسره من اثر ته مخه کړي یعنی شعر اسانه ډیر کم بداسي چې د نثر نه د بیا شعر ته لی اړی کرا سره وصل السلام علیکم السلام علیکم اړی کا درما شکرانا رحماني صاحب یو غزل دی او یو شعر دی ورګل کی هم وخت یو خو غزل درته وایم یو لنډ شعر بدرته هم د آزاد شعر بدرته وایم وای زما دوران کلی دورانو دیوالو کوتره زما دوران کلی دورانو دیوالو کوتره کلو نوران دی د لمبو د سیند په سر والوته ځکه خو زه هر مازدیګر پورې کنډو ته ګورم ګوندې ویراشي په مخوکو کې ګلونه راوړي و په زړه پورې نو بس دا یو قوي احساس سړی کوم د لیکنې نه د ذوق او د ضمیر څرګندوی نه کوی شي یعنی هغه د لیکنه چې ده هغه مسود شاسود سود او همدغه خبره کوي که ما ګوري نو چې زما د شخصیت هغه ګوري نو زما شعر زما د شخصیت ترجمان دی نو هر شاعر چې دی د ټولنې منظورګر دی او هغه ټولنه چې هغه زموږ د ذهن او زموږ د چاپیرچل خوشا موږ ته ښکاري نو هغه ټولنه چې کومه موږ یې په سترګو وینو زموږ په ذهن کې چې ده هغه او د هغې هغه شکل او انځور یې زموږ په ذهن کې ناست دی نو موږ د همغې ټولنې هغه کوو ترجماني کوو ډېره مننه او تا ښې خبرې ته اشاره وکړه فلوزی صاحب یو عربي شاعر ده فیک الملائکه ده ډېره مشهوره معاصره شاعره ده دا وایي وایي ښه شاعر هغه دی چې خپل ژوند خپل شعر ته انتقال کړي وایي هر کله چې تاسې خپل ژوند خپل شعر ته انتقال کړ خلکو ته ځان ورولیده تاسې یو ښه کامیاب شاعر یې هېڅکله د پیښو واقعاتو د ژوند انځورونو ته د بل چا له عینکو سترګو نه مه ګورئ ته چې په خپلو سترګو وینې هماغه بیان کړه هماغه ستا شاعرۍ ته درنښت او تلپاتې والی وربښي دا که د بل سترګو عینکو د بل عینکو د بل سترګو وګورې مثلا مسلو ته پیښو ته ژوند ته دردونو ته او هغه څه چې ته بیا وروسته خلکو ته وړاندې کوي داسې معلومېږي لکه د بل چا ویندوی دی چې کړي دغه مهم بس رحماني صاحب خبرې به کوو د خیره سره خو یوه لنډه دمه به واخلو او درانو لیدونکو کوته هم دا پیغام ورکوم چې وړاندیز ورته کوم هیله ترې کوم چې که غواړي چې اړیکه ونیسي را سره نو له دمې وروسته له موږ سره کولی شي چې د سټوډیو د ټیلیفون په شمېره چې د سکرین پر مخ زموږ تخنیکي همکاران ورته خپروي د همدغې له لارې دوی کولی شي زموږ سره اړیکه ونیسي او خپل اندونه خپلې مشورې او خواږه پیغامونه له موږ سره شریکولی شي نو یوه لنډې دمې ته به لاړ شو له دمې به وروسته بیرته راوګرځو درنو لیدونکو له موږ سره پاتې شئ موږ له تاسو ادبي دیره له ادبي او هنري ښکلاو څخه ډکه دیره د ادب او هنر په روښانه سترین اسمان کې د خپل ادب او هنر ډیوې بلې کړئ دا پښتو تلویزیون په پښتو ادبي دیره کې ګډون وکړئ خپل ادب او خپل هنر وځلوئ پښتو ادبي دیرې ته ټلیفون وکړئ له نورو څخه واورئ او نورو ته یې واوروئ که غواړئ برېښنالیک راولیږئ نو د برېښنالیک پته ده ادبی دیره اډ پښتو ټی وی ټکی ټی وی او همدارنګه کولای شئ په فیسبوک خپل اندونه له موږ سره شریک کړئ د فیسبوک پته ده www.facebook.com/pashto-tv-adabi-dira که غواړئ چې په خپرونه کې د سکایپ له لارې برخه واخلئ نو یوه ورځ مخکې به د خپرونې د چلوونکي سره اړیکه ونیسئ په ټاکلي وخت به مو خپرونې ته پرېږدي دا سکایپ پته ده پښتو ټی وی ټکی ادبی دیره که غواړئ د خپرونې څخه وړاندې یا د خپرونې په وخت د ټویټر په پاڼه خپل اندونه راولیږئ دا ټویټر پته ده www.twitter.com/pt-tv-adabi-dira که غواړئ چې د پښتو ادبی دیرې تیرې خپرونې د یوټیوب له لارې وګورئ د یوټیوب پته ده www.youtube.com/pt-tv-adabi-dira
پښتو ادبی دیره هر شپه له 11 تر 12 بجو په ژوندۍ بڼه لیدلی شي او تکر د ادبی دیره درنو مینوالو بیا هم زما او زما د ملما خواږه درانه سلامونه در واخلی وی د ګل تصویر چې د لمبو پاینه جوړوم نوې ژوندل له نگاه د ګناه سناب خانه جوړوم ټوټې ټوټې وجود ته نور د کتاب د کتو تاب نه لرم د خپل تاریخ دی سرمایه نه خزانه جوړوم چې د زړه وینې په کستا تر شونډو ورسوم د مخ دي خان نه دی یو داسې پیمانه جوړوم جانانه لګه دی ایساره کړه ځواني د حسن ستا ارمانون له په خپله زمانه جوړوم درنو لیدونکو پامیله چې تاسو حوصلې ونه بایلی یوه اړیکه راسره وصل ده یو دا درون لیدونکی نو د ده خبرې اورو سلام علیکم ګرانه السلام علیکم ستړي مشی بخانه غواړو چې تاسو په انتظار پاتې شوئ په لیکه هغه کې پاتې شوئ لیکه باندې پاتې شوئ خو بیا هم له نیکه مرغه چې اړیکه دې راسره دم ګړی وصل ده مهرباني وکړئ کله درانه میلمانه مو کومه پوښتنه وي یا د خپرونې په اړه مو مشوره یا وړاندیز وي نو موږ ورته په غوږ یو نو په مینه او بیا ګران میلمه رحماني صاحب ته د ډالۍ ورځې وکړي ښه شپه پیل کړي ډېره مننه کوو موږ هم همدغه هیله لرو له څښتنه نو دغه نوم دې راته واخله چې دغه نوم مبارک خو دې زده کړو یو ځلې و تو خسه بهم هر کلی در تکو ادبی دیری تا همیشه نه لیدون که رزمونگ رحمانی سب دار